رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چھ منافق اغا سڑی تا وی چھ اغا دا سہارا و دا ماسخوتن پا منز کے سستی کئی دا سہارا و دا ماسخوتن پا منز کے چھ سستی کئی دا سڑے منافق دے کہ دا منافق شکل سو قتل غواری نو دے سڑی تا دیو گوری دا دا منافق نمونہ دے نو سار موز ٹولو نلار شی پیش منے ہو کی بیا ادش سار موز ٹولو نلار شی و ماس خوتن تراؤو کے غیمہ جوڑے نو دا دے بدبخ قوم عبادت چھ دے آغا ہم آغا عبادت تے چھ کم دا نفس غواری نفس غواری چھ یارا ماس خوتن سپینا ٹوپائے پسر کا او جماعت تلاش اوس د تسپو رواج شو که خیالم کری که واڑی دی او که زاری دی تسپی پلاس کی نو دی تاسو خیال را اوس پا دیر ڈب ندی که تسپی چطا ہوئی پی سویل غواری نغواری کنا دی او بس روان بی لسون بیرست دی دا خانی سر نیولی او تسپی بی پلاس کی ویم دا دی بدبخ قوم یو کار دا سڑی توب نده یو کار دا انسانیت نده تسپی خشه ده دیر خشه ده لیکن تسپی بذات عبادت نده یعنی تسپی پلاس کی نیول دا چا عبادت نده تسپے دید پا رہی چھ ستا لاس کی ہی ہو ستا ذہن مائل کی دے طرف تا چھ پا دے تسپو سویل پکار دے عزیزانو یو عبادت آڈے روچت امام حنبل رحمت اللہ علیہ خدای پا خوب کی لیدل ہے ورطہوی چھ یا اللہ تا پسشی دیر خوش آلے گی تو ڈیر پس خوش آ دے ورتوی چو حنبلا ارغ سڑے چ زما خوشحالی غواڑی نو دا قرآن تلاوت تے کئی زپ دے ڈیر خوشحالی دا قرآن دا تلاوت نہ لویا وظیفہ بلا نشتا دا قرآن دا تلاوت نہ لویا عبادت بل نشتا اریو سورت تی چی یادی اریو بس زان سرائے وائے اریو سورت الحمدو وائے الحمدو للہ رب العالمین الحمدو لفظ حمد تو سب ہوئے گی چھ دا حمد ستا ہوئی حمد حمد پا عربی کی دا چا دا صفت کولو نا چا دا صفت کولو دا پارا دا حمد نا اچت لفظ بل نشتا لکہ اس منگ پختو کے چاہتا ہوئی کا نا چھ پلانیت تو خیستا ہے خبر پہ گئی یہ سڑی تت دا ہوئے چتر خیستا ہے داغ دا مبالغی انتہا دا نو پا عربی کی لفظ حمد دا دا دمرا خیستا دا پارا ویلے شی چی دے دا پاسا اچت لفظ بل نشتا سوال دا دے چی اللہ دا خپل کلام ابتدا پا لفظ حمد ولے اکڑا او بیائی دا تعریف دا پارا دا دمرا اچت لفظ ولے راوڑو وی دا زکا چی ہمیشہ تعریف دا حسن کی گی صفت دا خیستا سیس کی دا بدرنگ شی صفت سوک نہ کئی ککئی
یو سړی دی تک تور دی لکه بشي، څوک به دا وایي چې دا ډېر ښایسته دی، دا یې څوک ویلی شي؟ هاجي، یا یو سړی دی بوډا دی غاښونه نشته، دا څوک ویلی دا بوډا ډېر ښایسته دی؟ همیشه صفت د حسن کی چې څوک ډېر ښایسته دی، او دا د بېنظیري صفت چې خلک کوي که نه، دا ښایسته نه ده، که نږدې نمولي ده سخته بدرنګه ده، خو دا پوډر موډر یې په ځان مګري نو لرې نه خخ کاري، هسې نه چې ستاسو خیال هغه طرف ته لاړ شي. ښایسته نه ده، ښایسته چې وي هغې مخ څوک نه ګوري. یوسف علیہ السلام خسته او سره او ام د ډیر حسن د وجې به نقاب په مخ پروت و، ځکه چې چا به ورته وکته نو د ډیر حسن نه به بې هوشه شو. د ښځې لوی حسن چې دی هغه دا دی چې په مخ یې نقاب پروت وي او مخ یې پټ وي. بربنډوالی د ښځې دا حسن نه دی، دا عیب دی. ځکه چې موږ په داسې قوم کې اوسیږو چې دا د سړي زامن نه دي، سړی اوس ما ته څه کوئی دی پلانی سړی دا چلو ما په آرام کې نه خوار شي. په کومه زمانه کې اوسی، کومې زمانې سره دی واسطه ده، واسطه دی دا ګډو سره، چیلو سره، خرونو سره، سپو سره، خنزیرانو سره، رامیانو سره، دی سره دی واسطه ده. خو وخت لټی لا ورکوه، کور دی وران شه، اوس په دې زمانه کې ته لګیا خو خراب لټې، وخت لټلو انتظار کوه چې خدای کله به په قهر نازلې چې دا ټول تباه شي. په کومه زمانه کې خبرې کې لګې او د کومې زمانې خبرې؟ هغه د پیغمبر الفاظ وایه چې فانتظرو انا معکم من المنتظرین، د خدای د قهر د راتلو انتظار کوئ او زم ناست ما د خدای د قهر د راتلو انتظار کوم، زم انتظار کوم او تاسو کوئ چې کله به قهر راځي او تاسو به رانیولی کی او نیولی دی دا مل هره ورځ قهر نیولی. بله خبره ده چې مونږ ته احساس نه کیږي، مونږ ته احساس نه کیږي که مونږ وګورو چې اکسیډنټ شو، وګوره د چا سپېږمي نشته، د چا غوږونه نشته، د چا سټ نشته، د چا خپي نشته، د چا لاسونه نشته، دومره فوټوان په اخبار کې درته وښي، دا د عبرت دپاره یي، د دې دا مانا یي چې دا وګوره نن مې په ګاډي او په فلاین کوچ او په بس او په ټرک کې دې کسانو نه لاسونه خپې غوڅ کړه، سبا تاسو نه غوڅولی شو. دا عبرتی که نهیي؟ که پرون په اخبار کې د دنیا سرونه نه وو، نو سبا په اخبار کې ستا د سروالي د نشت فوټوم راتلی شي که نشي؟ سرک په غاړه به روانې، ټایراډ به وځي، د لارۍ در باندې به راوخېږي، دکان کې دننه به ناستې، ټایراډ به وخېږي، لارۍ به دکان ته درننه وځي، عمر به دي اجل خو زورور شی. این ما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده، چرته چې یی تاسو نو مرگ به مرونی سي، چرته چې یی ولو کنتم فی بروج مشیده، اگر که په برجونو محکمو کې ناست یی په خپل ذات مې دې قسمی چې هلته هم رانه خلاص نه شي. او د خدای د فکر نه به کوم ځای کې خلاصېږي؟ خلاصېدی شي؟ د رحمان بابا خبره ده، وایي دغه باغ به دې خلاص نه شي د خزانه، دغه باغ به د خلاص نشي د خزانه، که چاپېرته نه صد د سکندر کې، که د سلطان سکندر غوندې پوخ دیوال ته تاو کې، اوم چې د خزان باد راشي نو ته خلاص به نه شي، تختې به کوم، خلاصېږي به کوم. نو روزانه تاسو ګورئ چې په دې ملک کې قتل عام شورو دی، په دې ملک یو عظیم قهر نازل، اوس یو بله خطره ما ته لاحقه شو، بله اول خو د کابل د جنگ د وجې به دلته دماکې کېدې او دماکو کې به هر څوک چې پکې لاړ،
پرون په بمبئی کې یو دماکه په ټرین کې شوې ده، اووه دېرش کسه پکې مړ دي. او د کشمیر حریت پسندو قبول کړه.